خبر ہے راجے جی بس کہہ رہے تو کل پختے راجے بسا ٹھیک راجے جی. گورو کو لارو ہر وقت مسافر بے لار لاروے لاروی مسافر سے تسے خدمت کولے شم ماتا دزڑ د لارے ون وی ٹکٹ پکار دے دے مکان تے زیرازی خوب ورنا یا دزڑ کلی کلی دے نظر نا مورا ماں سے دم ماجے بینے دے گانے فرمائش نہیں دے کرے انہوں میں سے ریڈو ریڈو ٹیلی فون میں کڑے چمالا گانا ہو رہا ہو مالا دا ون وے ٹکٹ پکار دی دیلا پارا میں ایجنٹ سے ٹیلی فون کرے دیکھا انڈرسٹینڈ کسٹمر سے ہو سکے کہ سلا ٹکٹ پہنچی کنفرم نہ ہاں البتہ دا چانس پہنچی مزا دا ہم غنیمت دے چے تا چانس ہو پہنچی کا نا بس بس دیر رومانٹک کی گما دارا تو ہے لنس پروگرام دی تا تو گورا ستا دی کار تا گورا تو گورا سٹ ڈیم شو وقت دی کتلی دی بس دغه دی زدارلم مړې شاو زر کا واو وې خیر کې منګا کانو کرکټ شروع کړې د لوګي دلاسا یارا خو ها اس خیر نن نه باندې سفر ایکسکیوز می ستا سو پشان کې گستاخه جرأت مخه بی بی نن ستا نمبر دستا ہے بیا لگتے اس کا
तो ब्या का मुसीका एक डुबिये दलो वाले ऐसे नहीं कि बेदान पर लगता है ऐसा तू तो ब्या बोलती तो ये उन्होंने उसे नहीं पसंद جامی خلط خراب وقت مہربانی او مازه غو سره دې دی او ما ودان ورال دي دې ته وای چې زه غوړی څه کوو دا سره چې زه مړی نه یم او که شي غوړی نشته دې یو مې نه مړی دې څه دې وړی ورکا چې دا شنه غوړی شي او دا شه دې گوڑی لاسونا میں ماچھو چھا رہا سے قسم پکڑے تو سنکی والا پوئے گا اور دے پوئے گا نہ ماں تو صحیح طرح کی دیشی تاسو تو کلی خانہ نے چپ کم سے اور پکم رضائی ایسی اس خبر ہے نشتا نورین بی بی خبر اشتا زر روز آنا معشوم سکول تا بوزم اور دہاغی طرف نہ چرزم نو دا سوئی مورز دا چھ تاسو رہتا پلار بلاری تا تا زمان دا لاسا سا تکلیف سا زیان در رسی دلے دے گوری زفر خان تا تا پتا دا چھ زیو کنڈے پتا دا راتا نہ ہر سن خبر یو نو تبیا مانا سو واڑے اسم نہ نو بیا ما پسے ہرا وسل راجے
هیڅ له هم نه دا خلک به څه وایي دا خو کلی دی خلک به خپل کار کوي ستا نه په دې دوه دوه نیم کاله کې چا دا تپوس کړی دی چې ستا وخت څنګه تیریږي او پسې تیریږي نو بیا دا پروا مه لره نن سبا هر سړی په خپل کور خو پوهیږي او خپل غم جاړي